अस्सलाम वालेकुम। नन زمونږ د ډیسکشن ټاپک ته سپرمیټوجینیسیس. سپرمیټوجینیسیس معنی دا ده چې د سپم جوړېدو، جینیسیس جوړېدو ته وایي. سپرمیټوجینیسیس مین د سپم جوړېدو، ا پروسس اف سپم فارمیشن ان د ټیسټیز اف میل. د میل په ټیسټیز کې دننه چې سپم جوړیږي د پروسس ته وایي سپرمیټوجینیسیس. نو سایت کوم یو دی، لوکیشن کوم یو دی؟ سیمینیفیرس ټیوبول اف د ټیسټیز. پر ډے سو پیدا کیږي 400 میلیون سپم پر ډے پیدا کیږي، یا د سی وایي چې 3 लाख سپم چې دی د پر منټ جوړیږي. دا چا په ټیسټیز کې؟ د نارمل ینګ एडल्ट मेल په ټیسټیز کې، کنه چې ډیزیز پکې نه. میکانیزم دا سټیپونه دي، دا سټیپونه تاسو په اسانه سمجاوم، ما ډایګرامیټیکلی هم دا وپیژنو، خو کنسپټ مخکې زده کوو. مونږ مخکې دینه مخکې مو وی کوم لیکچر کې چې مونږ وی چې میل ریپروډکټیو پارټس مو وی، پای کې مونږ وی چې لابیولې په ټیسټیز کې دنه، او پای کې سیمینیفیرس ټیوبول، لکه دا سیمینیفیرس ټیوبول د سی واړه واړه ټیوبول پکې پای کې سپم جوړیږي، او خواته د سی لیډیک سیلونه او دا غینه ټیسټوستيرون ریلیز کیږي. لکه په ډیټیل دا ګورو چې د څنګه ښکاری او بیا په سټیپونه وایو. کله دې سیمینیفیرس ټیوبول مونږ یو کراس سیکشن واخلو او هغه کراس سیکشن تاسو وخایو، نو هغه به د سی په نظر راځي دا ګول غټ سیل چې دی په دې کې بدننه سي دلته کمزې چې اپیتیلیوم دی، دا بیسمنت ممبرین چې دی په دې کې اپیتیلیوم، او په دې بیسمنت ممبرین کې د اوټر سیلونه چې دی د دې نوم سره د دې نوم د سپرمیټوګونیا. دا سپرمیټوګونیا سپم جوړي. نو کم سیلونه چې بل سیل جوړي نو موږ هغه ته وایو چې دا سټیم سیل دی. په دې کې ټوټي پوتنسي دی، په دې کې د پاور دی چې دا نور سیلونه ریجنریټ کوي. نو په دې سیمینیفیرس ټیوبول کې چې کوم د سپرمیټوګونیم دی دا سټیم سیل کار کوي، ځکه چې د دې نو مخکې سپم جوړیږي. زه ته په ډیټیل یو سټیپ چې سپم څنګه جوړیږي او چې دا جوړ شي نو د دې سیمینیفیرس ټیوبول دی لیومن ته برازي، دې پکې زه ته برازي د خالی کیویټي چې دا، او د دې نو مخکې پیډایډي مستال ته بارزي سٹور کیږي، او بیا به د سیمن سره بهر وځي د باډي نه چې کله ضرورت دی ډیورینګ ایجاکولیشن. وسو په دې کې د دې ډیټیل چې موږ وایو د دې سیلونو، نو یو پکې موږ دا پیژندو چې دې کې دا سټیم سیل دی، دویم پکې موږ دا پیژندو چې دا غټ غټ سیلونه چې دي کنه دا د دې نوم د سرټولي سیل. د سرټولي سیل کاردار چې دا نیوټریشن پرووایډ کوي، یعنی سپورټینګ سیلونه دي دې سره، او د سپورټینګ سیلونو علاوه موږ په هارمونل کنټرول کې به ډیټیل وایو چې دې نه هارمون پروډوس کیږي، دا غینوم انهبین دی. هغه انهبین ریټ اف سپرمیټوجینیسیس چې دی هغه کنټرول کوي چې یا ډیری نو کمی کنه، نو دا دې نه به انهبین پروډوس کیږي. خو لک ایډیا زموږ رااله چې په ټیسټیس کې دنه سیمینیفیرس ټیوبول اسی د پاسل کې دا شانتي دي. راځي دا لک نوٹ ډیټیل وایو، دا یو سټیم سیل راغلو د سپرمیټوګونیا، او د سی ډیټیل وایو چې دا د دې څو سټیپونه دي. نو دا ټول سټیپس دي. لومبه سټیپ کې د سپرمیټوګونیا سره چل کیږي، دا خو هغه سټیم سیل دی، دا ډیپلایډ دی، پرې کې نمبر اف کروموسوم پورای لکه 46 پکې دا باډي سیل پشان دي. اوس دا به بدلیږي د مایټاسیس په ذریعہ چاته ټایپ A او ټایپ B سیلونو ته، یعنی دوه ډاټر سیلونه به جوړیږي، یو نمبر ټایپ A دی، یو نمبر ټایپ B. نو موږ ویلو چې سپرمیټوجینیسیس په میل کې د پیوبرټي په ایج کې سٹارټ کیږي، لکه د ایج اف 14 او تھرو اوټ د لایف. تھرو اوټ د لایف معنی دا شو چې دا سپرمیټوګونیم به ختميږي نه، نو چې نه ختميږي نو بیا خو چې دا د دوه ته کنورټ شپ کار خدا و چې دا ختم شوی وي، خدا ختميږي نه، دا ځکه نه ختميږي چې د A سیل چې دی کنه دا واپس د سپرمیټوګونیا کار کوي، په دغه بیسمنت کې پراته دي A او B ته جوړ شو، دا A وی زبر د خپل پلار په شان بیا کار کوم، بیا به A B جوړوم، زه نه ختميږم، او دا B وی چې زبر کنورټ شم سپم ته. نو د دې د وجې د سپرمیټوګونیم سیلونه ختميږي نه، دا ټایپ A واپس ته کنورټ کیږي سپرمیټوګونیم ته. دا ټایپ B سیل چې دی دا اوس کېږي مایټاسیس، دوباره پکې مایټاسیس کیږي، لومبه پکې مایټاسیس شو ځکه چې نمبر اف کروموسوم کانسټنټ دی، التم ډیپلایډ دی، دلته په ټایپ B کې ډیپلایډ. و د ټایپ B کې بیا مایټاسیس شو، دوه نور سیلونه ته جوړ شو، هغه یو سیل زنه خیم ځکه بیا به دا لیکچر ډیر غټیږي کنه، دا بورډ کې به زینې ته جوړولې مشي، او کنه جوړای نو جوړاوه د یو نه پورا پروسس په سمجھ کې راځي. دا ډیپلایډ سیل چې د مایټاسیس په ذریعہ چاته بدل شو پرایمری سپرمیټوسایټ ته. اوس دا سیل چې د سپم ته کنورټ کیږي د پرایمری سپرمیټوسایټ، نو د دې پورې مایټاسیس شو، دا 2n نمبر دی. اوس پر دې نه په میاسیس کیږي، نو په پرایمری سپرمیټوسایټ کې چې میاسیس ونه شي نو سبته جوړ شي سیکنډری سپرمیټوسایټس پتی جوړ شي، نو نمبر اف کروموسوم په کې هاف شي، دا به هپلایډ شي. اوس او په دې کې به دوباره د میاسیس ډبل سټیپ شي، دا میاسیس 2، نو د دې نه به جوړ شي څلور سیلونه جوړ شي، دوه د یو نه دوه د بل نه، هغه ته سپرمیټډ وایي. نمبر اف کروموسوم په کې الریډي هاف شوی دي، خو موږ ته سپرمیټډ وایو. دا سپرمیټډ بل شي نه دی، خدا الموست کروموسوم دی، خدا موټایل نه دی، لکه پورې نشته. نو کله وخت وشو میچې ورشو لکه پورې جوړ شو، نو موږ ته بیا سپرمیټوزوا یا سپم وایو. سپرمیټډ بس ته کنورټ شي د سپم ته، دا صرف میچې ورشي، او دې پروسس ته بدل نوم وي. د سپرمیټډ چې سپم ته کنورټ کیږي د ته سپرمیوجینیسیس وي. د سپرمیټوجینیسیس د پروسس او د فارمیشن کنه د سټیم سیل نه چې د پوره سپم جوړي، او دا به د اخیری سټیپ د سپرمیوجینیسیس. سپرمیوجینیسیس د سپم د سپرمیټډ نه جوړېدو ته وي. یو بل سپرمیشن، سپرمیشن دی ته وي چې د سپم جوړ شو کنه دلته جوړ شو، د دې سرټولي سیل نه دا الګ کیږي او لاندې د لیومن ته راځي، د خالی ځای ته د کیویټي د ټیوب ته، نو دغه پروسس ته بیا موږ سپرمیشن وایو. درې وړه یو شانټه کې دي، تاسو ته په فرق سمجاو کو. ها دا خو موږ سپم جوړ شو، دا به موږ بالکل په پیپر کې سټیپ وایز لیکو، ډیفینیشن به لیکو چې پروسس اف سپم فارمیشن، بیا به سایت لیکو چې سیمینیفیرس ټیوبول یو پر ډے 400 میلیون اپروکسیمیټلی پر ډے دومره سپم پیدا کیږي، یا پر منټ لیکو چې 3 लाख پر منټ. میکانیزم سټیپس په ټول وایو. نمبر 1 سټیپ چې دی هغه سپرمیټوګونیم کې سکیږي، په سپرمیټوګونیم بارا کې بولی کې چې اپیتیلیل وال دا جوړي اف د سیمینیفیرس ټیوبول. دی سیل ایکټ از ا کایند اف سټیم سیل، او دا سیل د سټیم سیل په شان کار کوي، نور سیل نه ډیفرنشیټ کیږي. په دې سپرمیټوګونیم کې چې ډیویژن وشي نو سپرمیټوګونیم په دوه قسمه سیلونو ته ډیوایډ شي، یو A ته او بل B ته. نو
نو د A په باره کې ماته د څه وی چې remain in the basement membrane and continue the process د continuation لپاره به A په خپل ځای پاتې شي جبکې دا B cell چې differentiate into primary spermatocyte and then into secondary and then into spermatid and then into sperm یا spermatozoa نو دا اصل کې دا B sperm ته کنورټ کیږي بیا په نیکسٹ سټپ کې به څه کیږي primary spermatocyte به جوړ شي undergo meiosis 1 په primary spermatocyte کې به سوشي meiosis 1 dividing into two haploid cell دوس هپلاید سیل ته کنورټ شي ته سیکنډري سپرمیټوسایټ وایو ډیویژن کې موږ لومبه وی چې بی سیل جوړ شو اوس د بی سیل کې چې کله ډیویژن شي نو د بی سیل نه بعد دلته وګور په ډایګرام کې وایي د بی سیل نه مایټاسیس شو او سدي جوړ شو پرایمري سپرمیټوسایټ د پرایمري نه به سیکنډري جوړیږي خدا په څه باندې په میاسیس 1 نو هپلاید نمبر به سیکنډري کې په سیکنډري کې هم هپلاید او پرایمري کې هم هپلاید بیا بر دې نه مخکې په سیکنډري انډرګو میاسیس 2 and resulting in spermatid meiosis 2 چې وشي نو دا spermatid جوړ شو او بیا په اخر کې د spermatid سدي راوند نان موټایل هپلاید سیل دي سر sperm cell without tail او دا spermatozoa ته بدل شي یا sperm دا او sperm اصل کې اکټیو موټایل هپلاید سیل دي دا اخیری د spermatogenesis په ذریعہ دا جوړ شو پر کې لکه د هارمون کردار هم دي موږ هارمونل کنټرول جدا په ډیټیل وایو خو چې ته په دلته ډایګرام نه پوه شي مونږ وایو چې د دې خواته دا په لابیول کې دنه په ټیسټس کې دنه خواته لیډیک سیلونه دي کله دې خواته د سیدا کراس سیکشن واخلم دا لیډیک سیلونه هم جوړ کړم نو د لیډیک سیلونو کار دا دی چې د دې نه ریلیز کیږي ټیسټوسټیرون او د ټیسټوسټیرون میل هارمون دی او میل سیکشوال کیریکټر سیکنډري سیکشوال کیریکټر چې کنټرول کوي پای کې د سپم جوړېدم راځي لکه په دې باندې مسر دی خو د دې نه غټه سری په دې جینیټالیا باندې دی او نور سیکنډري سیکشوال کیریکټر لکه د میل چې ګیره د میل چې بریتان راځي او نور چې आवाज غټ کنه دا ټول باندې ټیسټوسټیرون اثر دی او دا د لیډیک سیلونو نه راوځي دویم نمبر دلته دوه نور هارمونو کار دی یو نوم دی هغه پیچوټری ګلینډ ناراضي ګوره د ټولو نه مخکې هارمون د سن ریلیز کیږي د هایپوتیلمس نه دا هارمون نوم دی ګونیډوټروپین ریلیزینګ هارمون هغه ګونیډوټروپین ریلیزینګ هارمون چې دی هغه په پیچوټری ګلینډ یک د پیچوټری ګلینډ نه فالیکل سټیمولیټینګ هارمون یعنی اف اس ایچ او ال ایچ ریلیز کیږي لیوټینایزینګ هارمون ال ایچ چې دی هغه په لیډیک سیل باندې اثر کوي او د لیډیک سیل نه ټیسټوسټیرون ریلیز کوي او اف اس ایچ چې دی فالیکل سټیمولیټینګ هارمون هغه په دې سرټولي سیل باندې کار کوي او د سرټولي سیل انهبین هارمون پروډوس کوي انهبین هارمون د انهبیټ نه یاد لره دا څه کوي د ټیسټوسټیرون لیول کنټرول ساتي که ټیسټوسټیرون ډیر زیات شي نو دا پروډوس هغه په نارمل رینج کې لکه 400 ملین پر ډے پروډکشن کیږي او که کمیږي نو هغه بیا نه ریلیز کیږي نو ګونیډوټروپین ریلیزینګ هارمون بیا ریلیز کیږي دا هارمونل کنټرول کې بیا مو وایو خو لکه ماته کلیر کو چې دا لیډیک سیل چې دلته پراته دي د پاسل کې سره پاره ټیسټوسټیرون ته پروډوس کیږي او دا سرټولي سیلونه چې دي دا خو سپورټ او نیوټریشن هم ورکوي د ینګ ون لا سپم چې کوم دي پر دې علاوه دا انهبین هارمون پروډوس کوي ان ریټ اف سپرمیټوجینیسس کنټرول کیږي نو سپرمیټوجینیسس پروسس مونږ نه نه لیکچر کې پیژندو چې دا سپم جوړېدلی بیا مونږ وایو چې دا په سیمینیفیرس ټیوبیول اف د ټیسټس کې جوړیږي او دا غي مونږ میکانیزم وایو پورا سټیپونه مو ویلو به سټیم سیل چې هغه سپرمیټوګونیم دی پای کې مایټاسیس شي ټایپ بی سیل ته جوړ شي ټایپ ا واپس کنورټ شي سپرمیټوګونیم ته یعنی دا غي هغه کار کوي او ټایپ بی سیل چې هغه سپم ته کنورټ کیږي نو بیا په کې ډومبي پیرا مایټاسیس شي نو پرایمري سپرمیټوسایټ بد جوړ کی بیا یو ته مونږ کنسیډر کو یو پرایمري سپرمیټوسایټ چې په کې به میاسیس شي دا سپرمیټډ به جوړیږي نو په میاسیس 1 کې به سیکنډري جوړ شي سپرمیټوسایټ بیا به میاسیس 2 شي د سپرمیټډ به روښ شي او سپرمیټډ چې میچې ورشي سپم ته جوړ شي آسان پروسس دی خو چې دا به ما تاسو ته سمجھاو کړی نیکسٹ لیکچر پر اجازه راکړئ الله حافظ